در کشور کودتای هفت ثور سال 1357 بوده است. آنان میگویند طرفداران نظام کمونیستی با کودتای خونین سردار محمد داوود خان بنیانگذار نظام جمهوری افغانستان را به قتل رساندند و زمینه را برای تجاوز نظام شوروی سابق مساعد ساختند. 36 41 سال قبل از امروز خبر مرگ سردار محمد داوود خان از طریق رادیوی ملی توسط اسلم وطنجار افسر خلقی قوای زرهدار منتشر گردید. با آنکه نشرین اعلان خلقی های طرفدار کمونستا را خوشنود ساخت، اما این مسئله با حوض کردن رنگ تاریخ معاصر کشور مشکلات زیادی را در افغانستان ایجاد کرد و عکس‌العمل هایی را به دنبال داشت. محمد امین وقاد یک رهبر پیشین جهادی میگوید اگر کودتای خونین هفت ثور صورت نمی گرفت افغانستان اکنون با چنین چالش ها و جنجال ها روبرو نمی شد. او میگوید افرادی که کودتای هفت ثور را راه اندازی کرده بودند حامل تمام بدبختی هایی هستند که هم اکنون در افغانستان جریان دارد. کودتای خونین هفت ثور از سوی خلقی های طرفدار کمونیسم به رهبری نور محمد ترکی صورت گرفت. در این کودتا سردار محمد داوود خان رئیس جمهور افغانستان و 17 عضو خانواده‌اش پس از مقاومت شدید کشته شدند. پس از کودتای خونین هفت ثور و تجاوز نظامیان اتحاد جماهیر شوروی سابق بر افغانستان، صدها هزار افغان کشته شد و صدها هزار محلول و میلیون‌ها تن دیگر به کشورهای مختلف جهان مهاجرت کردند. با آنکه طرفداران کودتای هفت ثور می‌پذیرند که پس از این کودتا مشکلات جدی به میان آمد، اما آنها این کودتا را انقلاب دانسته و آن را یک حلقه قانونی تکامل تاریخ افغانستان میخوانند. در این حال آگاهان امور سیاسی میگویند سردار محمد داوود خان طرفدار پیشرفت و تکامل بود و تلاش میکرد تا افغانستان را در منطقه به حیث یک کشور قدرتمند مطرح نماید. به باور آنان سردار محمد داوود خان یک شخص سیاستمدار و یک شخصیت ملی بود و تلاش تقویت نیروهای امنیتی و دفاعی کشور بود. برخی از مردم هم نیز در مورد کودتای هفت ثور سال 1357 نظریات مختلفی دارند. اعضای باقی مانده جسد سردار محمد داوود خان و اجساد سایر اعضای خانواده‌اش در منطقه پلیگیون پلوچرخی کابل پیدا شد که سپس در یک مراسم خاص در تپه تاج بیگ به خاک سپرده شد. شماره چهره های سیاسی، مردم هام و طرفداران سردار محمد داوود خان میگن که باید قاتلین اعضای خانواده سردار محمد داوود خان مجازات شوند. و در اخیر اینکه با آنکه از کودتای خونین هفت ثور 41 سال میگذرد، اما هنوز هم اکنون دیده میشد که در افغانستان جنگ جریان داشته و هر روز در مناطق مختلف کشور از کشته و زخمی شدن مردم خبر داده میشد. پیرامون این موضوع و تبعات اون کودتا بیشتر بحث میکنیم با مهمان بسیار خوب ما جناب محترم آقای وحید رمزی آگاه امور سیاسی و صحبتهایشان را بیشتر میداشته باشیم. خیلی خوش آمدید. ممنونم. تاس تو در تلویزیون طول و لیدون کتا سلامون اونه که هلی. ممنون شما. آیا میتونیم بگیم که وضعیت کنونی و خراب امنیتی اقتصادی و مهاجرت ها و درد ها و مشقت هایی که مردم افغانستان تا به امروز دارن میشه بگیم که نشد گرفته از 41 سال قبل همون کودتای هفت ثور میتونه باشه یا خیر؟ کچرته مونږ د افغانستان دغه یو څلوېښت کلن تاریخ ته وګورو، دې کې شک نشته چې د کمونستانو او د دوی د ګوډاګیانو چې کومه کودتا په اووه پنځوسم د ثور اووم د ثور باندې د افغانستان په جمهوري نظام باندې ترسره کړه، او د هغې په نتیجه کې لکه څنګه چې تاسو مخکې یادونه وکړه، د افغانستان لومړنی جمهور رئیس سردار محمد داوود خان شهید شو د خپلې اوولس تنه د کورنۍ د غړو سره. څوارلس کاله کمونستانو د روسانو په مستقیم ملاتړ باندې دلته وشو کولی د دوی کوم دیموکراتیک خلک دیموکراتیک ګوند چې و دو دلته حاکمیت لرلو، هغه څه چې څوارلس کاله وروسته بیا ترسره شول تنها په دې کې یوازې کمونستان یا د دوی خلکي کوم ګوندي غړي چې د دوی ملامت او پړ کو ګڼو، او بیا د دې تر څنګ هغه کوم مجاهدینه چې د دوی په ضد باندې د جهاد اعلان وک، او د یو موقت دښمن چې دلته روسانو حمله کړې وه د مونږ دایمي دښمن د غیږې ته دو پناوې وړه چې هغه پاکستان و، او څوارلس کاله وروسته د شدیدو جنګونو او همدارنګه تر یو نیم میلیون زیاتو شهیدانو او تر دوه میلیونو زیاتو زخمیانو او معیوبو او همدارنګه په همدغه شمېر باندې زموږ هیوادوال کډوال شول، مهاجرت ته مجبور شول، دو پاکستان غیږې ته پناوې وړه. څوارلس کاله وروسته چې کله د خلکیانو د کمونستانو او دلته د روسیې عسکرو حضور پای ته ورسېده، یعنی دوی د افغانستان څخه وشړل شول یا ووتل، هغه څه چې دلته بیا دلته رهبرانو یا د مجاهدینو رهبرانو جهادي رهبرانو ترسره کړل هغه د هغه څه نه څو چنده بدتر و چې دلته خلکیانو او پرچمیانو ترسره کړي و.
یعنی د دې کې ته د مجاهدین هم داخل دي په دغه موجوده بدبختی یو کې چې کله دوی په داخلي جنگونو لاس پوری که او همدارنګه په دې هغه 14 کلن جنگ نو وروسته په کابل او نورو ولایتونو کې په سلګونو خلک په شهادت ورسېدل چې د هماغه کچیرته دوی د پاکستان غیږې ته پناه نه وی وړي او دوی د پاکستان په اشاره باندې مستقیم دلته داخلي جنگونو ته لمن نه وی وهلی او دغه مجاهدین چې کله روسانو وتل دغه و سیاسي تنظیمونه چې کوو که دوی سره خپلو کې ائتلاف کړی وی او دوی د شهرت او د قدرت د تندی په اساس باندې دوی دغه د روسانو په ضد باندې جنگ یا جهاد نه وی راوتلې او د دې نه وروسته دوی یو حکومت جوړ کړی وی نو دغه موجوده بدبختی به اوس نه وی چې موږ یې اوس لرو جنگ یو 40 کاله جریان ولرلو دلته ورځ تر بلې جنگ شدت اخلي دلته موږ روزانه په سلګونو هیوادوال د لاسه ورکوو د دې تر څنګ چې دی کې موږ که خلکیان او د دوی ملاتړي چې روسان و هغه ګرام وګڼو دلته موږ داخلي خلک هم دغه و تنظیمونه چې کوم دوی هم الم سیاره اگر بخوایم در مورد این بدانم که این کودتای هفت ثور آیا فقط از سوی چند نفر محدودی برای انداخته شده میتونیم بگیم که خواست مردم هم در این جمعیتون است مورد پذیرش باشه و مورد قبول مردم هم بوده است این کودتا؟ بله دقیقا ځکه چې که څو نفره وي دوی نشو کولی چې کودتا کامیابه کړي دلته په نظام کې دننه هم د دغه خلکو ډیر ملاتړی و که موږ د کودتا پسمنظر وګورو او دغه چې کودتا څنګه رامنځته شوه په دې کې د موجوده نظام چې سردار محمد داود خان هم په راس کې و یو څه اشتباهات د هغو د لخوا نه هم ترسره شوي و مثلا چې کله د خلکیانو د مشرانو نه یا د خلق دیموکراتیک ګوند د مشرانو د رهبرۍ نه به سوال کې د هغو به ووي چې دو سردار داود خان په موږ باندې یعنی همیشه زمونږ د رهبرۍ غړي نیول موږ یې فعالیت ته نه پرېښودلو موږ نه غوښتل چې کودتا وکړو حتی هغو دا هم وایي چې موږ باندې کودتا تحمیل شوه موږ مجبور شو چې کودتا وکړو دا هغه څه وو چې بعضې سیاسي اشتباهات هغه وخت کې هم رامنځته شوي وو هغوی ګوندي فعالیتونه مخکې وړل غوښتل یې سیاسي مبارزه وکړي د دوی د خبرو په اساس باندې خو کله چې د وخت حاکم نظام سردار داود خان په راس کې و شاهي سردار داود خان دوی د دوی د رهبرۍ غړي ونیول شو حتی د فوزي په اردو کې په فوج کې چې کم کسان و د دوه ګوند ته چې منصوب و هغه هم تر برید لاندې لیون شوي و نو په دې اساس باندې دوی وایي چې موږ کودتا ته مجبور کړل شو خو هر څه و دوی د دومره وحشت او د دومره د بربریت چې خلکیانو او کمونستانو دلته په دې وطن کې ترسره که یعنی دا د انسانیت او د بشریت د ټولو قوانینو خلاف کړنې وې چې دوی ترسره کړل حتی دوی د سردار محمد داود خان ټوله کورنۍ په شهادت ورسوله همدارنګه نور په زرګونو خلک دوی په ژوندي د خاورو لاندې کړل چې تر دغه ننه پورې د ځلیرو خلکو حتی جسدونه ورک دي د هغه څه و چې دا د خلک دیموکراتیک ګوند چې واک په لاس کې واخیسته دا وحشتونه ترسره کړه همدغه هم باعث شول چې بل دوی د خلکو په عقیدوي او دینی مواردو باندې هم بریدونه شروع کړل یعنی دوی مستقیم راغله دلته د اسلام سره دښمني شروع کړه نو همدا و چې خلک قیام ته راپاڅېدل پاڅون یې وکړ خو دلته جهاد خلکو په ډېرې پاک اراده باندې همدارنګه د وطن د ازادۍ دپاره ترسره کړ اگر ما بخوایم که واقعا خو ذهنیت های متفاوتی است که حالا میان و باستاب میتن و سناریو میسازن که حالا اهداف متفاوت و پلان های متفاوتی بود که این کودتای هفت ثور رخ داد حالا از دید شما واقعا که آمد حزب دموکراتیک خلق این کودتا را برانداخت انگیزه اصلی در اینجا چی بوده میتونست از دیدتان یو خو روسان خپل اهداف لرل چې د دې ګوند تر شا ولاړ و روسانو یعنی میتونه بیشتر روسها در این جمع نقش بارستری داشتن بله دو دا تن اهداف نه غوښتل چې یوازې په افغانستان کې دو خپل نفوذ ولري د دې لارو دو غوښتل چې دو تور و بوت ځان ورسی همدارنګه دو پاکستان ته هم اما یک بحثی که اینجا وجود داره که سردار محمد داود خان با اون تیم حاکم و پرقدرتی که داشتن چگونه شکست خوردن در قبال این کودتا چه ضعفی بود چه مدیریت در اینجا نبود مشکل در چه بود از دیدتان د تاریخ د بیانونو په اساس باندې د خلک دیموکراتیک ګوند د افغانستان د په د جمهوری نظام مهمو کلیدي ځایونو ته ځانونه رسولي وو لکه په هغه وخت کې دوی په پوج کې په اردو کې دننه وو د کودتا یو ډیر با فعال غړی چې شانواز تڼۍ اوس هم فعلا په کابل کې دی هغه حتی په پوج او په نورو ځایونو کې مختلف خلک رهبري کول
همدا علت و لومړی بریدونه دوی چې کله کودتا شروع کړه د وزارت دفاع نه دوی شروع وکړه او بیا ارګ ریاست جمهوری تر برید لاندې ونیولو چې تقریبا تر سهاره پورې د جنگ جریان لرلو د شپې چې کودتا شروع شوی وه او سهار چې کله د ملي رادیو نه د خبر خپور شو چې سردار محمد داود خان په شهادت ورسېدلو کله چې یو رئیس جمهور په شهادت ورسېږي طبعا هغلته نظام نور څوک مقاومت نه کوي او هغلته نور که کابینه او که فوج او که اردو او که نور مختلف ارګانونه و دا ټول تسلیمیگی او تسلیم شو لاندارن و دو پلاس ادعا بکنیم آقای انمزای آقای سردار محمد داود خان خودش با ساقط کردن حکومت بچه کاکای خود به نوعی پادشاه افغانستان محمد ظاهر شاه در سال 1973 به قدرت رسیده بود اون حکومت را اینا ساقط کردن حالا کسانی آمدن و برایشان فهماندن که اگر شما حکومتی سین تعمیلی شدین آمدین حکومت دیگر را ساقط کردین از بین بردین و آمدین به زور سلطه خود حکومت را گرفتین حالا نیاز نیست که این حکومت باقی بمونه این گونه گنگیزه در ذهنیت کودتا چون میتونست وجود داشته باشه خیلی خلکیان و خلق دموکراتیک گوند غړو دو ویل چې دلته مونږه غوښتل چې د خلکو په خوخه او همدارنګه کارګرو خلکو ته د واک انتقال وشي چون دا شاهي کورنۍ وه ظاهر شاه ډېره څلوېښت کاله پاچاهي کړې وه دلته او د هغې نه وروسته چې اوس یو کودتا چې وه خپله سردار داود خان په خپل په ظاهر شاه باندې ترسره کړه نو دو ویل چې دا یو دیکتاتوره کورنۍ وه او دا نظام دیکتاتوره نظام و موږ غوښتل چې د خلکو په خوښه باندې نظام رامنځته کړو یعنی دا یو انګیزه وه چې دو ویل چې خلک دیموکراتیک ګوند رهبري غړو ویل چې موږ غوښتل د خلکو په خوښه باندې حکومت همدارنګه د کارګرو خلکو نظام رامنځته کړو دا د هغه خبرې وې چې د دوی خو د دې تر شا د کودتا تر شا د روس لاس و روس مستقیم داخل و او روس غوښتل چې دلته خپل نفوذ ولري دلته خپل حاکمیت ولري او د دې لارې نور هیوادونو ته هم دوی خپل نفوذ پراخه کړي دلته کودتا د روس د ګټو لپاره شوې وه او دلته دا خلک چې و دا خلک دیموکرات دا د روس مزدور ګوند و او دوی د مارکسیستان او همدارنګه د روس کمونیست د کمونیستي نظام د پاره دو کار کولو او هغه څه چې دو نو تجربه کړي یعنی دو په دې باندې څېړنه نو کړي چې دلته افغانستان کې خلک آیا دا کمونیستي عقیده غواړي دلته خلک د کمونیستي عقیدې طرفداران دي کنه دا هغه څه و چې د دو خپل سیاسي اشتباهات و د دو د ډېر غټ اشتباهات و مخکې د دې نه چې دو دلته باید کودتا کړي وي دو باید په دې خپلو پالیسیانو او په دې خپلو برنامو باندې دلته یو تحقیق څېړنه کړي یک بحث دیگر در اینجا خو یه رمزایی وجود داره اگر بخوایم در مورد سقوط و یا کودتا بر علیه حکومت داود خان بخوایم صحبت بکنیم که آقای داود خان در مرحله اول حکومتداری خود به نوعی از حزب خلق استقبال خیلی خوب کرده بود حتی بیشتر وزیران حکومت ایشان از اعضای حزب پرچم بودن این مثلا میتونست که واقعا تاثیر داشته باشه و موجودیت اعضای حزب خلق پرچم در درون حکومت داود خان حامل اصلی بوده باشه که این حکومت به سادگی توانست که سقوط بکنه ما مخکده اونه وکړه چې دلته د شهید سردار محمد داود خان نه هم اشتباهات شوی و ایوه اشتباه هم دا و چې دوی د خلق دیموکرات ګوند ډیر غړي این را ما میتونستیم یک نوع اشتباه بگویم از دید شما یا اینکه یک نوع خوشخدمتی بود که آقای داود خان در قبال خلقی ها گرفته بودن تا اینکه بتونن که توازن را برقرار بکنن تا اختشاشات بیشتر نشه زمان په نظر باندې دا یو اشتباه و چې په دې خلکو باندې چون دوی مستقیم د روس تر نفوذ لاندې و او دوی د افغانستان څخه ډیر د روس خدمت کې ډیر دوی وفادار و نو په داسې خلکو باندې اعتماد کول او هغوی راوستل د حکومت په راس کې کلیدي ځایانو ته دا خپل یو سیاسي اشتباه وه چې د سرشهید سردار محمد داود خان نه ترسره شوی وه خو هغه وخت شاید بعضې مجبوریتونه هغه هم لرل غوښتل چې د روس سره ښې اړیکې ولري روس سره روس یو پرقدرت او همدارنګه د نړۍ برقدرت و نو غوښتل یې چې د ده سره ښې اړیکې ولري او د دې خلکو په رامنځته کولو سره شاید د افغانستان او د روس اړیکې پرمختګ وکړي خو د دې نه نه و خبر چې دغه خلک چې د ده په نظام کې شتون لري د ده شاوخوا راچاپېر د دو به دومره یو ستر ملي خیانت ترسره کوي حتی د ده نظام د راپرځولو لپاره به دوی په ده باندې کودتا کوي او دا به په شهادت رسوي خیلی خب بریم از این صحبت بکنیم که حکومت هایی که بعد از کودتا تا به امروز شکل گرفتن هر نوع حکومت و نظامی که بود چگونه حکومت ها و نظام هایی بودن میتونیم بگیم که بهتر و یا خرابتر از اون حکومت ها میتونن باشن یا یک تفکیک را اگر شما بتونین به وجود بیاریم د و 50 کال نه را په دی خوا تر دغه نه نه پوری مونږ بیا نه خپلواک نظام درلودلو چې مونږ خپل افغانانو را مسته کړی وي او نه دغه یو نظام را مسته شوی چې د افغانانو لپاره کار کړی وي کوم را شو د 50 کال د اوسنی حالات سره مقایسه کو یعنی کوم نه کوم پیشرفت کړی او نه کوم تغییر ګورو هغه وخت هم جنگ و
په سلګونو خلک کډوال کېدل د وطن نه تیښتې ته مجبور و. سلګونو ځوانان او زمونږ عسکر او زمونږ هیوادوال شهیدان کېدل، اوس هم شهیدان کېږي. یعنی تر هغې پورې چې موږ په هیواد کې خپله افغانی نظام چې د افغانانو په خوښه رامنځته شوی ونه لرو، موږ هیڅکله نه پیشرفت کولی شو او نه به د موږ د کوم د سوکالۍ لور ته لاړ شو. بله بسیار خوب. حالا هفتم و هشتم ثور دو روز تاریخی در سرنوشت مردم افغانستان هستند و نهم ثور هم به نوعی روز دیگری است که قرار است که رقم بخوره و ما شاهد برگزاری یک نوع جرگه مشورتی صلح در افغانستان خواهیم بود. این سه رقم پشت سر هم آیا میتونیم بگیم که یک نوع ترتیب داده شده و تنظیم شده میتونه باشه؟ خیر، اوم د سوار خو مونږ وایو چې توره ورځ ده، ځکه مونږ دلته موجوده جوړښتونه هر څه له منځه لاړل. زموږ رئیس جمهور شهید شو، زموږ هیواد باندې بهرني یرغلګرو یرغل وکړ. خو اتم د سوار ته کرا شو، دا هم زموږ په تاریخ کې توره ورځ، هغه ورځ ده چې که مونږ روس وېست پاکستان راغله دلته مستقیم. که پاکستان مستقیم رانغی، د پاکستان هغه روزل شوی ایجنټان دلته راغله، حاکمان شو چې دلته خپلو منځونو کې د نظام په سر باندې شخړه وه. او دا ډیر د شرم ځای و چې زمونږ د و تنظیمونو رهبران راپورته کیږي او جنرال حامد ګل ته وایي چې ته راشه خیر دی، موږ نه جوړېږو، ته د افغانستان رئیس جمهور اوسه. یعنی دغه پیشنهاد و چې دغه د و تنظیمونو مشرانو جنرال حامد ګل ته کړی و. د اووم نه اتم ډیره بدتره او ډیره توره ورځ ده د افغانستان په تاریخ کې چې هیڅ افغان ته نه هیرېدونکي ده. او هغه جنایتونه چې په اتم د ثور نه وروسته رامنځته شوي، یعنی اووم د ثور د خلکو هیر کړه، نو دا دواړه تورې ورځې دي. زما هیله دا ده چې نهم د ثور چې د مشورتي جرګې نه وروسته دا همداسې یوه تاریخي اشتباه ترسره نه شي چې بیا به موږ کلونه کلونه د دې جبران ته نشو ترسره کولی او دلته به یو بل ناورین رامنځته کړي. آقای علمزی، آیا کودتای هفته ثور یک نیاز بود از دید شما یا خیر؟ نه، چون ما نظام داشت، موږ نظام درلودلو، مونږه د هیواد د انکشاف لپاره پلانونه درلودل. سردار داود خان د هیواد د انکشاف لپاره مختلفې برنامې چې حتی د اوسني رئیس جمهورانی د کمپین لپاره د هماغه د برنامو څخه استفاده کوي، بعضې پروژې چې هغه ډیزاین کړي وې. نو مونږه هیڅکله کودتا ته ضرورت نه لرلو، نظام باید پاتې وې، نظام باید مخکې تللی وې. افغانانو ته سردار داود خان د هغه تعهد په اساس باندې چې د زیر شاه په حکومت باندې په شاهي نظام باندې کودتا کړې وه، هغه تعهد چې د ملت سره کړی و، دلته به انکشاف راولي او دلته به پرمختګ راولي، دلته به سوکالي راولي، هماغه ژمنه باندې متحد پاتې و. او سردار محمد داود خان د انکشاف او د پرمختګ لپاره یو متحد رئیس جمهور و. ممنون شما. وقفه کوتاهی ببینین، سریع خدمت شما برمیگردیم. موټر ودروه ودروه. څه خبره ده؟ وګوره، 200 دقیقې او 1 جیبی انټرنټ په وړیا توګه مې ترلاسه کړ. څنګه؟ یوازې مې 250 افغانۍ اضافه کړې او دا وړیا ګټې مې ترلاسه کړې. رښتیا؟ هو، له 200 افغانۍ مساوي 100 وړیا دقیقې د سلات شمیرو ته او 500 ام بی وړیا انټرنټ، له 250 بیا د زیاتو افغانیو مساوي 200 وړیا دقیقې د سلات شمیرو ته او 1 جیبی وړیا انټرنټ. د دغه وړاندیز د فالوولو لپاره د کریډیټ له اضافه والی د مخه 20 ورکړئ او 3% بیا ته یې واستوئ. اتصالات سره راتلونکی استاس دی. زندگی وقت زیباس که پر از تنوع باشد. معرفی بسته مشترک انترنتی اتصالات، حالا 3 جیبی انترنت، 500 دقیقه اتصالات به اتصالات و 500 پیام کوتاه کتبی را فقط در بدل 499 افغانی به دست بیاورید. برای فعال نمودن 499 را به 3378 پیام کنید. همچنان 500 دقیقه اتصالات به اتصالات، 500 امبی انترنت و 500 پیام کوتاه کتبی را فقط در بدل 299 افغانی به دست بیاورید. برای فعال نمودن M299 را به 3378 پیام کنید. عجله نمایید و بسته دلخواهتان را همین امروز فعال سازید. اتصالات آینده از شماست. دوباره شما رو خوش آمدید میگیم به ادامه برنامه تحلیل روز و ممنون از این کتاب اکنون بیننده هستین. اگر کودتای هفته ثور به نوعی صورت نمی گرفت آقای علمزی و پس از اون هم حکومت ها ادامه پیدا می کرد و حکومت تبدیل می شد و اقدامات جدی روی دست گرفته می شد، وضعیت امروزی افغانستان را شما چگونه ارزیابی می کردین؟ آیا ما می تونستیم یک کشور بی بدیل
و بیمثال در سطح منطقه تا قرار بگیریم و شاهد اکتشاف و فرهنگ پویا و دانش و همه چیز می بودیم یا خیر؟ که دوم د سور خلکانو او کودتان وی کړی او روسانو دلته په افغانستان باندې مستقیم یرغل نه وی کړی، نو مونږ به اوس په دغه حالت کې نه وو. مونږ به اوس مونږ د نړۍ مرستو ته محتاج یو، هغه وخت به مونږ اوس به مونږ د نړۍ د نورو مملکتونو سره مرستې کولې. همدارنګه مونږ به د ګاونډیانو سره سیال وو، مونږ به د آسیا کې یو داسې هیواد وو چې مونږ به ډېر پرمختګ او انکشاف کړی وو. مونږ به د نړۍ د سترو قدرتونو سره سیالي کولی شوه. خو بدبختانه چې د اووم د ثور او بیا د هغې نه وروسته اتم د ثور دا هر څه زموږ نه واخیستل او مونږ یې دغسې د بدبختۍ کندې ته وغورځولو چې شاید 40 کاله نور هم مونږ د راپورته کېدلو او بالخصوص د ګاونډیو سره د سیالي کولو او د نړۍ د ابر قدرتونو د جنګ د ډګر څخه ځان خلاص کړو. خو زما په نظر که دغه موجوده حالت چې اوس مونږ لرو او د افغانانو بی تفاوتی د خپل سیاسي او د خپل هیواد په وړاندې باندې وګورو، نو شاید دا حالت نورم دوام پیدا کی. بسیار خوب. آقای غنی میگوید تا برگزاری انتخابات رئیس جمهور افغانستان هستم. با کودتاچیان اجازه جفا به ملت را نمیدهم. محمد اشرف غنی میگوید تا برگزاری انتخابات ریاست جمهوری او رئیس جمهور برحال افغانستان خواهد بود. آقای غنی روز جمعه در مراسم افتتاح دور 17 تقنینی شورای ملی سخن میگفت. سیاسیونی که طرفدار پایان کار حکومت در اول جوزا هستند را متهم به کودتا علیه قانون اساسی کرد. بسیار از شخصیت‌ها و چهره‌های سیاسی و تیم‌های انتخاباتی تاکید دارند که بر اساس نقض سریع قانون اساسی کار حکومت فعلی در ماه جوزایی سال جاری تا کمتر از 25 روز دیگر به پایان می‌رسد و تا برگزاری انتخابات باید حکومت سرپرست ایجاد گردد. این سیاسیون بر این باورند که رهبری حکومت از موقعیت خود موقعیت خود استفاده می کند و با سوء استفاده از صلاحیت ها و امکانات دولتی کمپاین انتخاباتی می کند. اما محمد اشرف غنی در واکنش به این موضوع گیری سیاسیون می گوید که او تا برگزاری انتخابات ریاست جمهوری رئیس جمهور برحال افغانستان خواهد بود. آقای غنی در مراسم افتتاح دور 17 شورای ملی گفت من امروز نه به حیث کاندید ریاست جمهوری بلکه به عنوان رئیس جمهور برحال افغانستان در خدمت شما قرار دارم. آقای غنی تاکید کرد من علاوه بر گزاری انتخابات شفاف و سراسری در کشور رئیس جمهور هستم و مسئولیت‌های اساس و خطیر به دوش دارم. من سرقومندان علای قوای مسلح هستم و در شرایط حساس کنونی خبرگیری از سربازان دلیر ما جزی از مسئولیت‌های من است. محمد اشرف غنی گفت که نظام جمهوریت تداوم خواهد داشت و این ملت سازوار عزت است نه سرخمی. بین در مورد این گفته‌های آقای غنی آقای علمزایی صحبت بکنین که آیا واقعا همزمان با نزدیک شدن به ماه جوزا و ختم عمر حکومت وحدت ملی ما شاهد با وجود آمدن کودتاچیان دیگری خواهیم بود و ما شاهد ساقط شدن و از بین بردن یک نظام دیگر و یک رئیس جمهور دیگر خواهیم بود و آیا واقعا ما قرار است که اون سناریوهای 41 سال قبل را دوباره مشاهده بکنیم در اینجا یا خیر؟ اول رازم د ولسمشر غنی سرګندونو ته هر هغه رئیس جمهور په افغانستان کې چې د اساسي قانون خلاف واک ته ورسیږي دا یو نه وکودتا ده چې دا کار خپله ولسمشر غنی 15 کاله مخکې وکړ. اوس بیا هم د لومړی د جوزا نه کدا غواړي واک تمدید کړي دا خپله کودتا ده. یعنی دا چیزی که شده است ولسمشر غنی یو نه وکودتا په اساس باندې واک ته رسیدل. اما این مسله را ستره محکمه تایید کرد که این حکومت میتونه آقای غنی تا زمان برگزاری انتخابات دوام پیدا کنه. زه قانون پوه نه یم خو هغه څه چې ما مطالعه کړي ستره محکمه د اساسي قانون د تفسیر صلاحیت نه لري چې دا د اساسي قانون په مادو کې دا د ولسمشر پر ګټه دا تفسیر کې او دا راولي چې دا مثلا رئیس جمهور څومره کولای شي چې نور واک کې پاتې شي. ولسمشر د ملت پر رایې واک ته نه دی رسیدلی. ولسمشر د اساسي قانون په اساس باندې واک ته نه دی رسیدلی چې منګه د اساسي قانون ماده داس تفسیر کو چې تر راتلونکي رئیس جمهور پورې به دار جمهور پاتې کیږي. ولسمشر د یو قرارداد په اساس باندې واک ته رسیدلی او هغه قرارداد په لومړی د جوزا ختم شوه. کومګه راشو موجوده نظام ته او دغه نظام منګه د 50 کال د نظام سره تشبیه کو دلته مونږ نظام نه لرو. د افغانستان د اساسي قانون کې د افغانستان نظام د درې قواو څخه تشکیل شوی چې قضایه قوه ده، مقننه قوه ده، اجرایه قوه ده. منګه کو ګورو څلور کاله کېږي زمو مقننه کو چې پارلمان یې مشران جره د غیر قانوني دي، یعنی شتون نه لري. د دې ترڅنګ منګه اجرایه کو چې وزیران دي رئیس جمهور او ده منګه نیمه کابینه ډیره منګه اوس هم سرپرستان دي، یعنی اجرایه کو هم زمونګه د قانون خلاف
پارلمان زمونږ د قانون خلاف نو یو قضایي قوه به دلته څه نظام رامنځته کړي چې کله چې نظام غیر قانوني وي د اساسي قانون په خلاف خلافي دلته ستره محکمه د دې په ځای چې دغه د موجوده نظام د تغییر او دلته د لوی جرګې د راغوښتلو یو تفسیر وړاندې کړی و یو اعلامیې خپره کړې وه دلته د نظام په ګټه باندې یو خاص د ولسمشر غني ته یو قسم چې زه ورته چاپلوسي هم ویلی شم د دې په اساس باندې چې خپل موقف حفظ کړي دغسې یو اعلامیې خپره کړه دا نه ملي ده نه د اساسي قانون د افغانستان د هېڅ قانون سره ذهنیتی که در ذهن مردم وجود دارن خو یلمزایی بر این باور هستن که مردم میخوان در کل بدانن که در کدام حالت افغانستان شاهد بحران خواهد بود؟ آیا همزمان با اینکه عمر این حکومت تمدید گرده برای 6 ماه و یا 7 ماه دیگر از سوی ستره محکمه ما شاهد کشاندن افغانستان به سوی بحران خواهیم بود و اینکه همزمان با اینکه کسانی که آمدن هشدار دادن به حکومت که تو باید اول جوزا کارت را تمام بکنی ما در این زمان شاهد بحران خواهیم بود؟ با ختم حکومت وحدت ملی در اول جوزا ما بحران را خواهیم دید و یا با دوام عمر این حکومت؟ د اوس منگا پا بحران کیو؟ د دې نه بدتر بحران شاید مونږ ونه ګورو که چیرته حالا افزایش این بحران با ادامه روند حکومتداری وحدت ملی بیشتر خواهد شد یا خیر که دغه حکومت څومره دوام پیدا کوي بحران به ورځ تر ورځې ډیریږي چه پس باید شود از دید شما در اول دغه مشورتي جرګه دغه مشورتي جرګه چې په څو ورځو کې به دایره شي که چیرته حکومت ژمن وي او دې وطن ته کمیټډ پاتې شوی وی یا د دې مسؤلیت پذیر خلک وی په حکومت پراس کې خلک ناس وی نو دوی باید عنعنوي لویه جرګه چې ولسمشر کرزي همدارنګه نور سیاسیونو هم د جرګې غږ پورته کړه د لویې جرګې دوی باید لویه جرګه راغوښتې وی که چیرته د افغانستان ملت ولسمشر غني غوښتلی همدغه بحراني نظام همدغه یو مات ګوډ او روس نظام یې غوښتلی خو د خلکو په خوښه به دوام به پیدا کړی و که چیرته د افغانستان خلکو تصمیم نیولی وی چې نه د حکومت په رهبرۍ کې باید تغییر راشي که احمد محمود هر څوک ملت غوښتلو هغه ته باید ولسمشر غني واک تسلیم کړی وی هغه عمده وظایف چې حکومت لرل حکومت اول که مونږ چیرته د ملي وحدت د حکومت د رامنځته کیدلو هغه کورنۍ دندې چې دوی لرلې یو د هغې نه هم دا وه چې دوی به شفافې او سرتاسري ټاکنې ترسره کوي دو که مونږ تیرو پارلماني ټاکنو ته وګورو دوی ریاست جمهوري د ټاکنو د ترسره کولو وړتیا هم نه لري نو چیرته چې دوی وړتیا نه لري بیا به هغې وخت کې که چېرته ټاکنې شپږ میاشتې وروسته ترسره کیږي هغه بل بحران ده چې بیا به دغه موجوده کاندیدان دې دوه به ټاکنې نه مني حالا در این مورد شما چه گفتنی دارین آقای غنی تمام کسانی را که به نوعی خواستار ختم عمر حکومت وحدت ملی در اول جوزا هستند اینا را به نوعی به کودتاچیان متهم ساختن و آقای غنی میگه که آنهایی که با پخش ابهام شک و بدگمانی در پی تصیف وثیقه ملی ما یعنی قانون اساسی نزدیک به فکر کودتاچیان ولی با رفتار نرم او میگوید اینها نمیدانند که هر بار کودتا چه قیمتی بزرگ به ملت به بار آورده است من برایشان میگویم از این تریبیون ملت برایشان میگم که عصر کودتا پایان یافته است یعنی کسانی که واقعا به مانند شماهایی که خواهان ختم حکومت وحدت ملی در اول جوزا هستند میتونیم بگیم که اینا کودتاچیان میتونن به حساب برن د کودتا پلان څوک نلری او تر هغې پورې چې په افغانستان کې امریکایان حاکم وسی یعنی همین نگرانی را داره که اگر عمر حکومت در اول جوزا تمام بگرده خب شاید یک نوع جرگه بنا به گفته شما خواهیم بود یا یک نوع اداره موقت و یا حکومت موقت چیزی که بیشتر کاندیدان بپذیرند و ایجاد حکومت موقت میتونه که یک نوع کودتا و یا مشکلات دیگر را به وجود بیاره ولسمشر غنی تنها غواړي چې د خلکو ذهن کې تشویشونه رامنځته کړي خلکو ته هماغه سناریو چې مخکې په یو څلوېښت کاله مخکې رامنځته شوی چې دلته خلک کودتا کوي بیا به داخلي جنګونه وي او شهیدان به وي او دلته به خلک مرګونه وي او دلته به مهاجرتونه وي د خلکو ته تشویش رامنځته کوي خلک د هماغه ډار او د ویرې دې ته مجبورې چې خلک غږ وکړي چې بس غني دي وي خو خیر جنګ دې نه وي همدغه سل نفره دې وژل کېږي غزر نفره دې نه وژل کېږي نو دا هغه څه دي چې غني غواړي ځان ته کمپین وکړي زما په آن باندې کودتا څوک نه کوي او کودتا نه ترسره کیږي هغه چې کودتا چې دا نظامی کودتا اوسی دلته راشي جنگ وي او د وسلې او د کوتک او د زور په اساس باندې ولسمشر غني د واک نه لري کی تر څو پورې چې په افغانستان کې د امریکا سفارت او دلته ناټو او د امریکایي عسکر وجود ولري هیڅ قدرت په افغانستان کې هیڅ سیاسي ډله د دې وړتیا او توان نه لري چې دلته حکومت نسکور کې په زور باندې سیاسيون څه غواړي سیاسيون غواړي چې
د حکومت وخت پای ته رسیږي، دلته باید یا سرفرست نظام یا موقت نظام رامنځته شي، هغه هم د ملت په خوښه. نو زما په نظر بهترینه او بدیله لارې دا وه که چېرته ولسمشر غني د هېواد ته ژمن رئیس جمهور پات شوی د دې مشورتي جرګې باندې چې تر میلیونونه ډالر مصرفېږي لویه جرګه به یې دایره کړې وه. لویه جرګه کې به خلکو ویلي وو چې غني د رئیس جمهور اوسي، ځکه په شپږ میاشتو کې وروسته باید انتخابات وشي. ولسمشر غني دغه موجوده مات و ګوډ نظام چې هیڅ قانوني مشروعیت هم نه لري، دا د انتخاباتو د سره کولو وړتیا نه لري. کله چې انتخابات تر سره کولو وړتیا نه لري، دلته بل بحران رامنځته کیږي. نو د دې دفاره د بحران د حل دفاره بهترینه لاره دا و چې لوی جرګه راغوښتل شوی وي. د لوی جرګې د لارې